أخذنا ميثاقكم. داغ د ظلم تسلسل دیکھا مخ کے تسلسل دسو تذکیر بن نعم چدا دوم انعامات میں در باندھ کڑی دیکھا یہ دو پک عذابون ذکر شو اس وہی راش مڑ تو دخبل ظلم تسلسل و گورا نو سو ظلم حال تو شو راش بھی نور و گورا نو دامخ کی آیت کی ذکر شو کفر بے آیات اللہ کنا نو داغے یو مثال دو مو ذکر کر اللہ وی راش بلی و گورا دا پکی خاص خاص اقوام اگی و ذکر کر دا یو قوم و کوستانیان غر پویخ کی اسے دل خا دا غروز تو دیر زیاد شو کنا عالم کی خوارش ہو نو دا پکی دا غر ویخ کی اسے دل او بس خپل کارونه کسبونه کول او دی ویني چې الله مونږ ته کتاب را لېږلی دی په هغې عمل کول غواړي تورات یې شا ته وغورځو نو دلته خو چونکې سنن الهي ورته وایي ښه ظاهره دا دی چې داعیان به راغلي انبیا به راغلي خو دوی په اډو څه غوږ هم نه دی ګرولی نو چې غوږ یې نه دی ګرولی الله پې غر اوچت کو نالی تو گر دی اخپل ظلم تا تو خدا زشی اخپل تاریخ ہو گورا دی اخپل و مشران و تاریخ ہو گورا کفر بال آیات تا سدا سے کڑے دی نو غاری پی اچت کو دا بروس تو دی دا پارم قیدہ ذکر کی دا وارا وارا عذابون اللہ را لیگی دی دا پارا چتا تو بو باسے او نی کتا دی مخشی خوا دا وارا عذابون اللہ دی دا پارا لیگی نو دا اخذ المیثاق دا میثاق خاصه دی مخکې خو عام ذکر شه کنه دې ته اوس میثاق خاصه وي دا د هغې نه خاص دی دا د یو قوم خصوصیت دی او د الله سره مهرباني وه وعده ترې واخیستله څنګه یې اخیستې ده وو تفسیریه کا داسې ترې واخیستله ورفعنا فوقکم الطور تور دا مطلق سرسبز و شاداب غر تا ہوئی چو غر کیو بڑیر دی ونی بوٹی پکی ڈیری دی نو خلقم دا غزونو کی دیرے ہوئی ذرا شا دیزے کہ اسباب دا زندگی اشتا رے آباد غر دے نو بس یو غر زو سب سب سرسبز و شاداب ہو دا خلقی ویخ کی دیرے ہو نو اللہ پی دا پور تا کو روستو وی و از نتقن الجبل بلکل دا وی خیر آخ کخ دا چی سوک تا دا زی قسم دا دی معجزات اصل که اگا وقتی که نبی دا دا اگا معجزه شولا کنی دا اللہ دا قدرت نخ خدا کنه نو باز دینا منکر دی دا نیچریه و غیره نا اگوی نا آسی بس دی خلکو من دا بازی غرون لک کاغی کنه پا دی حیبت رای جدارا بند جو را غرزی گی خواه وی اللہ ندی اوچت کرده ظالمان دی خواه دا اللہ قدرت پا خپل عقل تلی وی غری سنگ اوچت که خواه علا که چا پیدا کرده خواه خواه اوچت ولی مشی کنه نو غری پی اوچت که وی سمیگه کنی سمیگه خواه وعده دی پس و آغاز سلخ اوز آغاز خواهی خواه خذو ما آتیناکم بقوت وعده را پسا پا کتاب بانده اللہ پا دی خفا کی چه ما کتاب در لگلو تا پی عمل نکیخ نو غاری پیوچد که مونگ سر خوڑی ری مهربانه کئی کن گنی مونگ دا دی پا سر که لائی اخیو خوا چه دا کارون را سر اوکی مانی قلنا لهم او میویل دیتا اونی سے آغا چھ درکوم زتا استا مانی خضو بی قوتن بی قوتن دی خضو سر با متعلق شی مضبوط بینی سی اسی نیول نا اخذ بالکتاب دا روستو وضاحت کی چھ اخذ بالکتاب دانے چھ بس مضبوط تی دا ازان سا نیولی دو اللہ سی توکڑی دی غیق دی ورکڑی تا ندا خوا دا روستو توی خوا یا دے سمانا دا
ذكر عبد ولم بيعم عاد في تفسير كان بس خبر ابو عزيز الشيخ. واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. یاد کے آگے چھپا دی کی دی انداز نہیں چھا بھگزان جوڑ چھا نہ دی کی چکم احکامات تھی دا یاد کے معنی پا دی عمل شروع کیا کتاب چھا اللہ را لگلی خودی لرا لگلی زان پی پوئے کو عمل پی کوا دیو جن محدثین و مفسرین طول ویلی دی چھا دا اللہ دا کتاب حق دا دے چھا دا زنی پس تاول و سیزاری کو حق ادا شنا پا دی با عمل کے دا چھ وے ام دا عمل دا پار بے وے چور گزان پوئے کما چھ مانا اللہ سغواری سمو طالب کیا چاگا کارو کم خوا فیدہ سشو لعلکم تتقون دا پا کتاب باندی دا عمل کولو فیدہ دا حدل للمتقین شکن خوا مانی تورات کی لکا مخی مگو دا فیدہ وخ قرآن کم دا غدا قرآن مصرح رو میساق تل تذکر دے بازی بیاموی نجی دا غری پی اولی اوچھتا والکو غوی وی کا نخا غری پی دے دا پارو اوچھت کو چھو پا توراتی عمل نکو وی عمل کوئے او کو نکوئے وستا سخ پل اخوا قدا کو کوئے خو غر اخوا کوم او کو نکوئے بس دا در باندی را کینو مخ نو طولو چھو اکر جنن کو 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 سمعنا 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 دا منس کے دماغ دے نو اللہ تی غر آخوا کخ نو جس مدت تیرو شلا تا انسان دے دا غسن رستوی طال علیہم العمد وقت چی تیر چی دے بیا گیر چی نو سم ما دا تبعید زمانی دا پارا کیخ چس وقت تیر شو نو بیا مخوالو من بعد ذالک دا دین بعد کہنے لئے کہ دا کار چاہ ضروشی نا سنگا مخڑی یہ رئے کہ دا خواہ نمانس کے بیائی دماغ دے چھ دا دوم را خبیص قوم ختم کڑی بے اوکھنا نا اللہوی یو خواہ دا دید دے بدو اعمالو تقاضا دا بل خواہ زمان دا صفاتو تقاضا دا نا زمان دا صفاتو تقاضا دا رج بس محلت ورکو مخ ولولا فضل اللہ علیکم نو کچھرے نوے فضل دا اللہ پتاسو ورحمتو ورحمت داغا لکنتم من الخاسرین خام خواوے بتاسو تاوانی اللہ نو فضل دا اللہ سدے مانا نور انبیاء را لگل او رحمت سدے اغیل کتابو نور کول نو کد اللہ دا کارون نکولی پخوابے دا خلق ختم کلوس بیو سڑے تانکتا پا مخدز مکا خواب دا ٹول دا عذاب لائیخ تھی خدا دا اللہ فضل و رحمت دے چوز دا انبیاؤنا بعد کتاب موجود دے دا عیان پیدا کری دی دا رحمت او فضل جاری و ساری نو کدا نوے لکن تم من الخاسرین ٹول بوس پتاوان کے پراتے مانے عذاب دا وجب ٹول مردار شے ہوئے دا دا یو خومو دے خباست دے والو کو تو کفر بالآیات کنے بل قوم گورا داو سمندر پغاڑ دیر دیر تراشی دی کفر بل آیات ہو گورا دا پاکی بل نمونہ دا دا بل ظلم ہو گورا خود دی تصدیر کئی پلقد علم تم سر زکتا لگنیز دے واقع ادا واقع پاکی دی رضیات مشہور واقع لقد علمتم سر دا ذکر ہو دام رستو سورہ اعراف کے وضاحت سر ذکر کی حدیث کے راضی قرآن داوی چددی دریو روزو اللہ انتخاب کو جمعہ خالی اتوار نو یہودیان تو دریو روزو کے ذان لیو روز غرق ہے او دا روز با ہفتوار خالص زمان عبادت کے دنیا کار با پکنے کوئے آگی وی دا دے خالی روز زمان خواہ خدا دے واقستل نو دی شریعت کے دعو چے کلن با دا روز شروع شو مانی طلوع نا سار چے براو خوتو بس
دنیا کار پہ حرام شو، دین کار بکی کچھ الگ کو کچھ اڈیر کو، خو دنیا کار بنے گیا تر ماخام پوری شپوس روا یا نوا دغه تسری بیا نشته خو روز خدا سبت ہوئی مروز تھا. عیسیٰ علیہ السلام چراغ وی قوم نے تپوس کو دا دو روز پاتی دی اتوارم خوخ دے او کجومم خوخ دا اگی وی زمگی اتوار خوخ دے اگی اتوار واغست ناغ مطل دی فتعین الکوتک للبازگول کنے کا من بازگولانی جو من تپاتے شو نو خا من سر سمر میں مہربانی وکړه لخ روز تو ټول صورت پدے مسما کو اوی صرف دا لگ وقت عبادت لور کا انو کو خپل کارونه کینو کا واخا دا دا اللہ مہربانی گورا موسرا چه دا جمعی اذان اوشو کم تا چه دا خطبی اذان وایا دا بل نا اگو صدن لزری آلیا او سلام جار باسلو پورے دی وقت کو مزدور مزدوری کئی، تاجر تجارت کئی، زمیدار زمیداری کئی، دفتری دفتر کار کئی، او دا کما گٹے او دا ټوله حرام دا دا وخت کې د دنیا کار دا حرام دی. او دی باندې د سار نه تر ماخامه پور ټولر سه حرام دا د الله موږ سره یو مهرباني خونه دا ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل الدین یسر دا دین زمون په نسبت سره نور ته آسان دی. نور فی نفسی خو خامخا تکلیف به یې پکې نه دا یو قوم وو چې سمندر په غاړو د دې ذرایع د معاش سو او دا کبان به نیول په خپلې مخړو خرڅول دې ذریعہ د معاش وو. نو دیم ته رات پرې خو دو او په دې کې نښتی وو کبانو په ذکر ځدل دین نه خبر نه دی. نو اللہ پاک پہ امتحان را وستا حد سورہ عرب کی امتحان دا سے ہو چھ خالی روز بوا کبان بخکارا گر جدل سمندر پغاڑ بگر جدل دیبو تا قتل خواتا حکمو کی چھ خالی پورز بنی نہیں سیخ لازلی شو اوڑ لے او دانور اشپا گرز دا با کبان غائب دا اللہ امتحان ہو کنا لا تاتیہم کذالک التروس سورہ عرب کی ہوئی سمندر کی بگر جدل وہ با خدا سے لگ لگ بو قوت لا یموت بکی دے چا بٹور روز تیر اکرن یو کب یا دو کب بیونی ولخ راغ لو مولیانو صاحبان لو راغ مولی سے پتی خمق تیر زکا چی مقتدی وگی غمولام وگی کنا مولی سے پہلے کسی خوراک مراکن روڑے زخم دلوگی نمرک لما آگی ویجی سری سشتے نا نو خان کب نی مونی سو آزمو نی کی گیتا لے پکی سر اوڑو اہلے کسی چھل دے قیسے ہوا تا اکرلا خواہ دے لے بوس حل روبا سنو حل وی دا دے چھ دا خالی روزی کنا نو چھ کمزے دے کب اکتلو جان پہ واچا وا نو دے خو بیات لینی شی کنا نو چھ خالی روز ختم شو راوے بونا بیارو باسی خواہ دا چلے دا ہلے ہوتا ہو خود لگ پختوں کی پختنوں تو روک کے لیے جی مولا والا خپی و بو تکی خا ادھے دو سے نہ روک کے لیے خپی والا و بو تک لیے کو چابوے چارے کتا ہے دیس چلو کو حرام کار دو کو ہویا کو پو بو کے دے ماں خونی والے نہ دیکھا علیکہ خپلا قبضہ کے دے واقس کا نہ خا دیتا ہلے ہوئی خا سورہ عرب کے دالتا تفصیل سر رازی چا دا قوم درے ڈالے شخا یو دا ہلے گر او د دې مولیان یو هغه چې په دې رد شروع کړ چې الکه دا کار مکه دا ګناه ده او دریم ساکتینو چې غلی شو مړ وي زموږ سره څه کار دی موږ خپل نه کو دی پرې جار څه کوي دا درې ډلې بالت ذکر نو دا چې سمو دا کار یو کو هغه نور ته نصیحت کو خو نه منله چې نه منله الله ته شادوغان جو نو دا واقع په ګډیره مشهور وا نو ځکه ماتوي تصدیر ولقد علمتم سره تاسو خدا پتا رکھا ولقد علمتم الذين تدعون منكم في السبت
یقینا تاسو ته خبر دے داغی کسان دای کسانو علم تاسو سره شتري چاغي زیاته کړو پتا زکه پروز د خالی کې حساب معنی فی تعظیم السبت سبت د خالی روز ته وي ادا بروسو التا حامیم سجده کی وای جوړې ته ولي سبت وي دا ولي خالی دی نو چې دای نه کول فقلنا لهم کونو قردۃ خاسئین ویل ما دیتا شیطا سو شادوگان زلیلا شادوگان تی جور کرلو زلیلا معنی بعض شادوگان خدای چی خلق وصر لبی کئی سی زونه ولور کئی مینه وصر کئی ننه تا زلیلو چی چابا کتو پکانی بی بیشتخ اخپل قوم وصر دا کار شروع کو دا کار وصر اللہ کو کونو قردتن خاصی دیتا امر تکوینی یا امر تعذیبی ویخا دا تشریعی ندیخ روستو دا کن دا مسئلہ روستو ذکر کرو انشاءاللہ دیتا چونکہ دیرو پاگی مناسبت ہوتا کونو ویخا دا چلو شن دا واقعات روز چلی گی دا ولی دا دی حکمت گورا واقعات و حکم ماتوی دا بتقبل قرآن بیانی کنا فجعلناها نكالا لما بين يديها وغرزوا له من دا واقعه يو عبرت دا غچا دا پارا چکم دغلت موجودو معنی دو دل نوری وی کنا اغي ته عبرت واغز دا جالي که خوچ تا کارم نه دکړه او ما خلفها دا غچا دا پارا چکم رستو دین را روانو بچو ته به نصیحت کو چې بچو چې ته دا کارونه کوي کني دغه څه چل به سره وشي نو مونږ ته سره وي و موعظه للمتقین یعنی هذه الامه د دې امت متقیان چې دی هغه د لپاره موعظه شو لا دا یو بیان شي کنه موعظه کتاب دی دا کیسه خلکو ته بیان کړي چې هغه د جمعه پرز ګور ډېر احتیاط نه کار اخلي ظالمان چې سب غلط کارو ټول د جمعه پښپا جمعه پرز کوي الله ډیر صبرناک ذات دی چې موږ ته صبر کوي کني دا موعظه للمتقین ده ابن کثیر وی متقین من هذه الامه چې سبق ته واخله جمعه پرز چې تروان کارونه کوي دا روز روزي اوقات محرمه او خیال ساتل پکار دي د مقامات محرمه او خیال ساتل پکار دي نو دا دغه باب نشه دا درې فواید شو پدې کې پدې یو واقعې کې پدغه اعتبار و اذ قال موسی سرا اوس هغه واقعا ذکر کوي چې د کوم استاسو انتظار وجدي ولې دې صورت ته سوره بقره وای خا دا واقعا د بقره اوس ذات ذکر کوي خو دې کې یو سو اشکالات نو اول دا چې دا واقعا چې واقع شو ولې واقع شو لا نو موږ غوا درې مثال د تخې کنه چې کفر بل آیات او ظلم د دې څنګه کو دا وګوروس خان نو دا درې مو واقعې د دې د ظلم ذکر کوي چې موسی علی السلام په کې لا ژوندې ده او هغه وته حکم کوي نه مني ټال مټول کوي نو دا الله په حکم کې ټال مټول کول دا سبب د عذاب ګرځي ګوري ماتوی دا مونکی مشهور دا عربوی سوف افعلو خا مڑا یو بکم لا وقت خو دیر دی خا علکه تو بو باسا دا غلط که اونو پره مڑا وی دا قلعه زوانی چی بوداگان شو بیا بگور وی سرٹیفیکیٹ دیرا وڑا ایسا خا چی تو بوداوالی ترسی خا نو دا واقع دی دا پار روڑی چی دا کار مکا واقع بس د الله حکم راغې سم د سی کوا د عمر څه پته لګي د دې د پاره اصل کې رول دا کار مکو وخه دا خو د يهوديانو عادت وخه باني جوړول دې د پاره د ځان د خلاصولو د پاره مختلف قسم باني دا د يهوديانو کار دی دا مکو وخه نو دا خو دته د واقعې ذکر کولو حکمت شو نو موږ اصل وجه چې دا واقعه الته ولي واقعې شو
دا انسان فطرت داسې دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته وې الکه اختر کی قربانی کوي چا چې وسی قربانی دی وکي. نو سم باز اعتراض کی قاعده اعتراض هغه وخت دفع شوی دی چې وجود دا حکم داسې په یو مخه خلق کوي هغه وخت اسخام شي خو چې دا لیک په ترتیب سره کړی وي چې یو قوم یو میاشت کولی بل قوم بله کې بل دا وخت به ټولو خلکو ته رسېدی قصابانو ته واړو ضرورت نه وخه. دا تپوس هغه وخت کې هغې وکړو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل سنت ابیکم ابراهیم خان سورې صافات کې به درته ووایي چې وفدینا او بذبحنا عظیم دا هغه فدیه ورکوی داسې قربانۍ خو نه دي. علت دا بیان کو قرآن بیان کو احادیثو کې بیان شو. نو داسې دلته هم دي توی غوا لالکه خا د غوا د ذبح کولو څه سبب خو به وي که نه څه سبب دی وجه څه ده. نو مشکل پکې اصل کې دا دی چې اوس قرآن کې دا نه دي ویلي او نه چته حدیث کې ویلي دي چې دې څه سبب دی. نو مفسرین لګیا دي چې سبب راشه ته وښیو خا څه سبب دی. وایي دا ورپسې واقعه چې ده که نه و اذ قتلتم نفسا فداراتم فيها هم دې سبب دی که نه وایي خا لکه ناشنا خبره ده چې هغه سبب شو خو مخکې په کارو سبب خو مخکې مسبب وروستی که نه. مفسرینو دغه ذکر کړی دی خو په دې اول اعتراض داری چې دا خو خطا خبره ده چې سبب وروستو دی او مسبب مخکې دی عاداتونه دا خلاف دی. دویم دا چې سبب مسبب دی دا ټول د یو اذ لاندې وړل پکار وي. نو دلته ځان لوي و اذ قال موسی هلته ځان لوي و اذ قتلتم نفسا دا خو دواړه ځان له واقعات دي مستقل دا دویم اعتراض دی. پېښه درېم اعتراض پې دا دی او هغه اوس جدو کې چې کوم اعتراض هغه دلته هم دی چې سوره بقره او خاص کر دا باب دا خو دې د پار روان دی چې توحید بیانې ابتدا کې ما درته وویل توحید بیانی او د شرک بې کندی کوي. نو دا مخکې بار بار تیر شو چې د سخینه معبود جوړ کړی و که نه. نو دوی وایي مونږ خو هادو توبې مو کړې بیا به د سخي عبادت نه کوو. خو ته وایي نو راشه اوس دا سخي ذبح کړه چې پته دې ولګي لیکن یو سړی خبر پرست دی او تا ته بیان کو توبه وکړه چې بس نور به باباګانو له نه ځم. نو تا ته یو شپه وویل چې راشه لکه دې بابا له به لوړ شو دا جنډې خو به تېرو شو کوو خلاف سنت کارونه کېږي دا شمې ممې وله خلک روړي دا به ته وغورځو خه دی وینه نه مړه دا سل باباګانو بېزتي که زړه کې لږ خیر یي که نه خه او چې خیر یې نه وي ستا نه مخکې روان شي خه. نو دی ورسره دا چل کاو خه دیکھ حکمت اصل کے داو توحید او رد شرک قرآن خود دے پار لگیا دے. نو دے وینا او غوائے زبا کرلا چھے دے پار دے چھے دا مڑے پھیرا جواندی کی نو ادا خود آگی عقیدہ خم مضبوط ہے دا آگی چھے دا غوانا کم تماوا نو آگی خم مضبوط ہے چھے پدی مڑی جواندی کی گی نو قرآن شرک ختمی او کن زیادتی ہے دا اعتراضاتو په دې دغه مناسبت نه بس مفسرین ویلی دي او مخکې اصول د تفسیر موږ ذکر کړه مې ته ځکه ذکر کو سر مې ته په دې وجه خوب کو چې دا به ډېرو ځایونو کې دا مشکل ده ته مخې ته راځي خه چې مفسرین ویلي نو مفسرینو ځین خلاف کوي فتوا در باندې لګوي چې دا تفسیر به رائے کوي. نو ځکه مې ته هلته وایي چې تفسیر به رائے څه شی دی اصول د تفسیر څه شی دی مفسرین څوک دي دا ټول ناقلین دي مفسرین خو هلته وې باغې مفسرینو کې یو هم دلته نشته دی ټول اسرائیلیات دي چا چې دا ویلي دي
دا ټول اسرائیلیات دي چې دغه قتل سبب د دې د پاره جوړ شو. او الله وته وی چې دی غوا یو اندام راواله دا مړی پیوه ه ابس دی به ژوندې شي خپل قاتل بوخي بیا به مړ شي. دغه بله واقعه ده مړی د را ژوند کېدلو دا پکې دویم واقع شي. هغه هم د موسی علیه السلام معجزه وه، دا هم د موسی علیه السلام معجزه ده. خو مرگ عارضی و او دلته کې مرگ حقیقی ده، ده لږ ساعت نه راپورته کېدل عارضی دي. دې کې وایي کې به دا فرق وي. نو مشکل په دې واقع کې دا دی، نو موږ دا چې ته قرآن کې نشته، نه په حدیث کې شته، نه صحابو نه په هغه طریقه چې مخکې موږ ووې ټول اسرائیلیات مفسرینو را نقل کړي واقعات، بعض محدثینو امام بیهقی وغیرہ را نقل کړي دي، خو دا ټول اسرائیلیات دي. اسرائیلیات دي زموږ هغې سره څه کار دی؟ کو رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي حدیث عن بنی اسرائیل ولا حرج، خو دا هغې خپل اصول دي. چې کله زموږ اصول نه خرابوي نو بیا را نقل کوه، او چې زموږ اصول خرابوي نو بیا څه را نقل کوه. توحید خرابوي ټول. دغه وجنه دا واقعه خطا ده، او بل دا چې دې واقعاتو کې دا مفسرین او علما موږ ته یو قاعده خیخه. عقیده دا ده چې واقع تاسو څوک را نقل کی یا په یو کتاب کې را نقل شوی ده، نو ته وګوره چې دا واقع اوس بل چا هم را نقل کړی او کونی در را نقل کړی. دا قاعده به وروسته قرآن د ته ښیي، ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. د یو شي د ناحق والي د پاره حاصل مانه دا وکړه، دا کافي دی چې یو یو سوی بل بل سوی خا. نو دا د غوا واقع چې په دې طریقه را نقل کوي، نو هلته ورته وایي دی اوس هم را نقل کړي دروغ ګوره خو یا پېزه نه باشد کنه. وی موسی علیه السلام له چې دا رپورټ لړ چې جی پلان کې قتل شوی دی او دا اوس په بل چا کړی ده، تو فیصله وکړه. نو هغه ورته وویل لکه غوا ذبح کړه او دا غوا یو اندام راول دی پیوه، دا به ژوندی شي خپل قاتل به وخوري بیا به مړ شي. نو دې چې غوا پسې ګرځېدل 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 څلوېښت کاله پورې او ګرځېدلو، بیا یو یتیم ماشوم سره ومونتله، هغه ته وی غوا راکړه، هغه زه خو نه خرڅوم. الکه دا یو غوا ده، اوس موږ ته حکم دی کیس ټول په دې باندې پوسپون دی، بغیر دې نه فیصله کیږي نه، ته ولې پس دې دا موږ ته راکړه؟ هغه نه ځینې خرڅ نه، ما ځان له ساتلې ده. خو داسې به وکړو، دا د دې سرمن چې ده که نه، دا بدل د پیسو ډکه کړو، خو دا غوا راکړه. هغه ورته زه صحیح ده، نو دومره قیمت خو بیا درکوم. نو څلوېښت کاله پورې دا مړی پروت و. قرآن و حدیث کی کہ سمدستی فیصلہ کوا، او دل توی نے سلویخ تو کالو پوری پروتو خا. نو دا ملی چتا وڑے ہو ام دقا سی پروتو نسخا کی دقا تا دی خلکو دقا دا قرآن کریم دا قید کولی و تا متوجه کار جو تا ختمی خا دیو زرب ویلی کنا لباب والا وی انہم طلب البقرت الموصوف اربعین سنہ سلویخ تو کالو پوری پدی طلب کی روا دو. نو دا خپل دروغ واقع دا، هر چا چی را نقل کرده دروغی ویلی خطا دا واقع. فاقی مناسبت باندی چه دا دی تین رکلو دا جدا واقع شولا جدا شولا علمائی بز ہوئی دی کتابون که شاہ سیب ہوئی نجدا اتفاقیاتو خواه. اتفاقیات سمانا وی دی ته حکم وشو چې غوا ذبح کړه، د غوا د ذبح کولو علت هم دغه بیان کړه چې دا کوم ماته بیان کړو، دا قرطبی را نقل کړی، بحر محیط را نقل کړی، ماوردی را نقل کړی چې دا د دې دا معبود د دې سپکاوی وشي اهانت وشي لیهون معبودهم چ پتو تو لگی
دا ستاسو معبود دی، معبود داسي دا ذبح کا. نو چې ده ذبح کو هر څومره کلونه چې په تیر شوي دي، نو دغه وخت کې اتفاقیات دا و چې دا واقعه راغله. نو موسی علیه السلام یو ځل داسې وکړه، نو موږ دې خو بیا هغه اشکال جوړیږي که نه؟ څه ضرورت دی؟ ادا خو احتمالات دي، ټول په احتمالات ولې داسې تفسیر بنا کوي؟ بس هغه ځان له واقعه د هغې علت معلوم دی، مفسرینو ذکر کړی دی او قرآنی نمت هم د هغې تقاضا کوي، او دا ځان له مستقل واقع ده، دا یو اشکال پکې دی. نو چا چې دې ته خیال نه، بس تفسیر لیکلی دی، لکه تفسیر لیکلی او تفسیر ته سوچ کوه که نه، دا لوی مشکل پکې اصل کې دا و. نو دلته کې دغه درې واړو مفسرینو هغې نه علاوه نور هم ډېرو نقل کړي، خو ما دې درېو نه رانقل کړي دي چې درې واړو دا ویلي دي چې علت د ذبحې هم دغه دی چې دا دي عقیده ساتله چې دا غوا کې څه کمال شته دی. ادا وروسته انشاءالله سورة طه کې به راشي چې دا بوی دي کې هلته فرعونیان نه لګېدلی و، کوم قوم کې چې اوسېږي خو د هغې اثر به در کې که نه. دلته پخوا هندوان اوسېدل، څومره آثار پکې د هغې پاتې دي. دا چې هلته اوسېدل فرعون او د هغه څومره قوم چې دي، چا پکې د بیزو عبادت کو، چا پکې د غوانو عبادت کو، هغه بوی پکې لګېدلی و، ځکه سامیری ته معلوم و که نه، سخې ولې ځکه جوړه و. نو دا بوی پکې و، نو الله پاک ورته دا ذبح کړه، دا بوی دنه ختم شي د سره. نو دلته دغه واقع وسو ګوره. واذ قال موسى لقومه ان الله يامركم ان تذبحوا بقرا، کله چې وفرمایل موسی علیه السلام قوم خپل ته، بېشکه الله حکم کوي تاسو ته د دې چې ذبح کړئ یو غوا. یو غوا ذبح کړئ نه، مطلق یاره غوا حدیث کې راځي، اره یو غوای چې رانیولې ذبح کړې، بس مامور بهي ته به اتیان شي، خو چې ټال مټول کې په ځانې ګرانې دی ویا تتخذنا هزوا. تو ګوره دومره لوی سړی موږ پورې ټوکې کوي، معنی اتتخذنا مهزوا، مصدر مبنی للمفعول کوي، ته موږ پورې ټوکې کوي، خبره پې ناشنا ولګېده چې دا د کولو خبره چې ته کوي، غوا څوک ذبح کوي؟ عام ورته غوسه شوه، او اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين. تعوذ میں تم کیوں قرآن کی گورا کرنے سمرہ تو رکھو سالا دیکھ دیتا تعوذ یہ خاصا ہوئی. موسیٰ علیہ السلام فرمائل پناہی طرف کوم پا اللہ سنا دا دینا چشم دے زاد جاہلانونا، معنی شریع حکم کی چی سکھ ٹوکی کی دا خو جاہلی دا عدب ان پاکی ملحوظ کا خوا. شریعت کی بٹوکی نہیں کہہ گوریا، شریعت کی ٹوکی نہیں کی گیا، دا دا جاہل شریع کار دے موسیٰ علیہ السلام دین پناہی طلب کرده، او دام پا کرالا چه دی نبی خبری و پتوکو نا حمل کئی، آخو دی شر حکم کئی خواه، یو خدا لی چه آقا پخبلوی چه دا ٹوکا دا، آخو زان لخبر دا، و چه آقا حکم کئی تی پتوکو حمل کئی، نو دا ناروا کار دی خواه. دیو پوشو چه دا خوز بلی شر نیشتے، خواه راش اوس چلوی شروع که خواه، زن با دسین کلاس یو تال مطول بکو خواه، گورو با سر خواه. و قال ادعو لنا ربک یبین لنا ما هیا، دیو خجی غاقو زبکو و لگو زحط را تو که چه کم عمر والا خواه. نو چون که دن تقو دی یهودیانو دا سوالونا رسول الله صلی الله علیه وسلم قتل کنه، نو پخپله وضاحت وکړه، زمونږ سوال ته پکړو ضرورت پرې نه خوده، چېهلکه ذبح کوی اختر کې نو ګورې عمرونه د اوس نه واورئ، هغه یې ورسره سمدستي بیان کړه چې تاسو تپوسونه نه کوی. ماهیا هلته منطقیان وي، ماهیت سره جی حقیقت ذات د شي تپوس وی نه،
دغه ماهیت د ځان سره سنبال کا. دلته دواړو ته راځي، کو ذات ته او کو صفات دی. ماهیت دلته څه دی؟ عمر دی. دا غوا څه ده په اعتبار د عمر باندې؟ کوم عمر والا غوا به ذبح کول غواړي؟